السلام علیکم. څنګه کولی شئ په انشاټ کې میوزیک اضافه کړئ؟ په یو ویډیو کې موږ او تاسو میوزیک څنګه اضافه کوو؟ نو ویډیو کې مثلا خپل آواز هم وي او میوزیک سره موږ اضافه کوو، یا بیکګراوند میوزیک ته هم موږ ویلی شو، اسلامیک سانګ هم موږ مثلا څنګه اضافه کولی شو. نو په دې ویډیو کې مکمل معلومات تاسو ته درښیم. تاسو به اول راشئ د انشاټ ته چې کله راغلل ته به یو ویډیو راواړوئ، دلته په دې اډیو باندې به کلیک واخلئ. دا وګورئ دلته تاسو ته معلومیږي، په دې باندې به کلیک واخلئ. کله چې مې په دې کلیک واخیسته دلته په دې میوزیک باندې کلیک واخلئ. کله چې مې په دې کلیک واخیسته نو دلته وګورئ مای میوزیک دا ټول دلته راواوړېدل. دلته چې راشئ که نه مثلا تاسو کوم یو میوزیک ورکوئ یا مثلا کوم ساوند ورکوئ، دغه ځای نه به دغسې ورکړئ. که دغه به ووهئ دلته به تاسو ورکړئ. نو همدارنګه تاسو کولی شئ مثلا که دا نه غواړئ، مثلا غواړئ چې د ویډیو نه یې ورکړئ، ویډیو نه به څنګه ورکوئ؟ دلته به تاسو لیکلي دي دا ویډیو، په دغه باندې کلیک واخلئ دغه ځای باندې. بس د ویډیو نه به مثلا د ویډیو نه به آواز راواخلئ، نور به ویډیو نه وي. مثلا زه غواړم چې دغه ویډیو پکې ورکړم، مثلا دغه یو د دې ساوند پکې زه ورکړم، نو دغه بلې ویډیو ساوند به زه بند کړم او د دې به روانه شي. تاسو وګورئ نو په دې طریقه باندې په انشاټ کې میوزیک هغه اضافه کېږي. نو تاسو وګورئ نو په دې کې وګوره د دې خپل آواز نه دی، هغه د میوزیک آواز ما ورکړی دی. نو په دې طریقه باندې په انشاټ کې دغه ایډیټینګ کېږي. که ویډیو مو خوښه شوي لایک یې کړئ، نور ملګرو سره شریک کړئ، چینل یې سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه، ښه وخت.